تاسو پریشان یې چې کسٹمر نه راځي، نو ایڈورټایزمنټو کې کسٹمر لیفلیټس ورکې ټوله پریشانی به مو ختمه شي. بعضی دکاندارانو هر درې میاشتې پس 50,000 لیفلیټو باندې 1500 پاونډ خرج کوي، اول به دا پیسې تاسو ګټئ. زر لیفلیټو غورځول نه پس په تاسو ته څومره نوي کسټمرز ملاو شي؟ دوه یا درې، د دې نه سوا نه. که تاسو ډېر هم زیات خوشقسمته یي، نو زر لیفلیټو غورځول نه پس په تاسو ته صرف درې نوي کسټمرز ملاویږي. یقین وکړئ چې 99% کسټمرز خو لیفلیټ پړاول هم نه ګواره کوي، بلکې ډایرکټ ډسپین ته ولي. تاسو خپله سوچ وکړئ چې تاسو ته به نوي کسټمرز ولې راځي. دومره کلونو کې تاسو په خپل مینیو کې څه نوی سیز ایډ کړی دی؟ ستاسو په مینیو کې او د نور ریسټورنټس په مینیو کې څه فرق دی؟ هیڅ فرق نشته. په ښکلو تصویرانو کتو باندې کسټمرز نه دوکه کیږي، ځکه هغوی ته پته چې تاسو د هغې نه بیوقوفه جوړوئ. او آیا تاسو چرته په خپله باندې اوسه پورې صرف په تصویرانو کتو باندې څه سیز اغېشته دی؟ او اخیری ځل یو ښکلی شان چکن برګر تاسو کله سرو کړی و؟ اکثر خلک خو فاسټ فوډ بهر د دې وجې نه خوري، ځکه چې په خپل کور کې هغې ته هغه شان ذایقه په اسانۍ سره نه میلاویږي. او ستاسو په مینیو کې څه نوی سیز نشته دی، نو دې وجې نه تاسو ته وایو د یو نوې پیزې باره کې. دا سټوپیډ پیزا دا ډیره مزیداره ده، په جوړولو کې ډیره اسانه ده او په خوړلو کې ډیره مزیداره ده. نو دا هغه نوې او مختلفه پیزا ده، د کومې چې ستاسو مینیو کې ضرورت دی. که ستاسو په مینیو کې څه نوی سیز وي او هغه په رښتیا باندې نوی وي، نو کسټمر به هغه یو ځل خامخا ټرای کوي. زر سټوپیډ پیزا لیفلیټو غورځول نه پس تاسو کسټمرز ته واقعي یو نوی سیز آفر کوئ، او کسٹمرز ته هم یو وجه ملاو شي ستاسو دکان ته په راتلو باندې. زر سټوپیډ پیزا لیفلیټ غورځول نه پس که 15% خلک هم ستاسو دکان ته راغل، نو تاسو ته 50 نوي کسټمر ملاو شو. سټوپیډ پیزا ایجنسی موږ تاسو ته آفر کوو د 2 کالو کانټریکټ، او هغه هم د پوره سیټ اپ سره. سټوپیډ پیزا په ټول ملک کې په ګوګل او په فیسبوک باندې پروموټ کیږي. موږ سره یو ډیمو شاپ ته چلته کې تاسو پیزا جوړېدل کته هم شي، د ټیسټ لپاره خوړی هم شي، او د ټرایل لپاره خپل جوړول هم شي. د ټول نمخ کې سټوپیډ پیزا خپل دکان ته راوړی او ټول مارکیټ پیزان ته اټریکټ کوي. که د ټولو اخیره کې راځئ، نو مارکیټ کې به ته انټری هم ګرانه شي.